السلام علیکم کتونکو تاسو ګورئ زموږ سوات او زه مراد علي خان یم دا وخت سوات بورډ کې موجود یم دلته نن چې د اس اس سی او ایچ اس اس سی رزلټ چې دی هغه اناونس شوی دی زموږ سره سټوډنټس موجود دي چې هغوی پوزیشن حاصل کړی ډېر خوشحاله هم دي دې سره به خبرې کوو ټولو مخکې راته ته خپل نوم ووایه او دا راته ووایه ستا تعلق د کوم کالج سره دی او پوزیشن دې څه जी زما بی بی احرام نوم دی پلار مې فریدون نوم دی او زه ګورنمنټ ګرلز های سیکنډري سکول سیدو نمبر 2 سره تعلق لرم او زما سیکنډ پوزیشن دی او 899 مارکس څه اراده دی مستقبل کې دې څه اراده ده څه به جوړېدل غواړې جی زه یم زه سپورټس کې وته او ډېر زیات مې خوښ دی او خاص کر چې په والیبال کې وته او یا ټیچره جوړه شوې ته سکول یا د کالج کې والیبال کړی سپورټس دې کړی دی تو والیبال کې کم مطلب دا کم ځای باندې لوبه کوې سینټر باندې گیم ښه کوې ستا دا خواهش دی چې مخکې والیبال لاړ شي او د پاکستان نوم روښانه او جی پاکستان ټیم ته به تلل غواړې او جی ډېره مننه تاسو راته ووایئ ستاسو نوم څه دی او د کوم کالج سره تعلق دی او پوزیشن ورسره بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم تجلا دی د ګورنمنټ ګرلز ډیګري کالج بونیر سره تعلق لرم زما پلار نوم اجمل الرحمن دی زما 891 مارکس دی زما لپاره دا پیغام دی چې الله تعالی چا مهنت نه ضایع کوي او همیشه الله تعالی د خلکو مهنت چې هغه رنګ راوړي نو هغوی لپاره دا دی چې هغوی خپل مهنت چې هغه کنټینیو ساتي دا راته ووایه ستا نوم څه دی او د کوم کالج سره ستا تعلق دی او پوزیشن دی څه زما نوم سیده مناهل احمد دی زما د اس پی ایس سره تعلق دی زما پوزیشن فرست دی هغه چا چې دا سوچ کړی چې سیکنډ ایئر کې ډېر کار وکړو مهنت به وکړو نو هغه زه دا ویل غواړم چې هغه د بس ایټاله ډېر زیات مهنت وکړي ځکه چې هغه ډېر زیات میټر کوي د سیکنډ ایئر نه نو هغه د بالکل هم ریګریټ کې نه کوي نو خو ډېر مهنت دی کوي او ستاسو مخکې څه اراده ده څه به کول غواړئ انشاءالله زه چې لوی شم زه به ډاکټر جوړېږم او د قوم خدمت وکړم सनफात खान है पोजीशन में कंप्यूटर साइंस फैकल्टी के फर्स्ट है द गवर्नमेंट अफजल खान लाला पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज मटी नेम और पोजीशन में फर्स्ट है कंप्यूटर साइंस फैकल्टी की बिल्कुल द खुशहाली खबर है बिल्कुल बागी माने जो अखपल चिकम यो जमा टीचरान दागो शुक्रिया अदा कोमा जमा मामा प्रोफेसर हाजी नवाब से जो आगो ढेर शुक्रिया अदा कोम बिल्कुल दागो दा जमा सर मेहनत और नन दागे फल मिलाओ मुस्तकबिल के जमा इंशाल्लाह इरादा सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग था और कम स्टूडेंटान چې पोजीशन نه غستل یا مارکس خراب راغلی زه هغو ته دا ویل غواړم چې ضروري نه چې تاسو صرف تعلیم وکړئ ضروري نه لکه صرف تاسو په سبق کې مخکې لاړ شئ کم فیلډ تاسو خوښي تاسو هغې کې محنت وکړئ د زړه نه وکړئ د ایماندارۍ نه وکړئ الله به د هغې پل تاسو له درکوي جی زما نوم صبرینا دی د پلان نوم محمد علي دی او موږ د بونیر کې د بګړي سکول سره تعلق لرو او سیکنډ پوزیشن مې بورډ کې نو خلک خو بونیر پر اوس ډېرې ملنډې کوي خبرې پیسې کوي نو آیا تا نن پوزیشن اخیستی دې ځای نه ته د بونیر په حواله څه پیغام ورکول غواړي چې یاره په بونیر کې داسې قابلان سټوډنټس هم شته چې هغې پوزیشن په سوات بورډ کې پوزیشن اخیستی جی بالکل بونیر ارزه له مخکې راځي بونیر کې ټیلنټډ خلک دی نو دغه ټیلنټډ ماشومان چې لوی شي ستا غوندې څه به جوړېدل غواړي ستا څه اراده ده مستقبل دا ټیچر به جوړېږم ولې ټیچنګ دې ولې خوښ دی زه د خپل ټیچرانو په شانتي د ملک او قوم خدمت کول غواړم ځکه چې علم زده کول او علم هرول د انبیا کار دی د انبیا میراث دی نو زه ځکه ټیچر جوړېدل غواړم ډېره مننه ستاسو سویم پوزیشن دی او د کوم ځای سره تھرڈ پوزیشن میں دی او گورنمنٹ گرلز های سکول بګړه بونیر سر نن ستا څه فیلینګ دی څه ویل غواړي خوشحاله یې که نه او چې کوم سټوډنټس پوزیشن لري اخیستی به ډېر خفه یې هغې لپاره څه پیغام دی چې هغې دې او دې محنت وکړي فرست پوزیشن میں دی او د ګورنمنټ ګرلز های سکول بګړه بونیر سره تعلق دی د بونیر د خاورې نه ستاسو چې دونه قابل ماشومان سټوډنټان طالب علم دلته زده کوونکي راغلي دي څه پیغام به ورکول غواړئ هغه خلکو له څوک چې په بونیر بونیریان پسې صرف لطیفې کوي او خاندي پورې هغې ته ستاسو څه پیغام په بونیر کې دونه ټیلنټ جنکۍ شته چې پوزیشن یې اخیستی شي او کتونکو څنګه چې تاسو دلته وکتل زیاتره تعداد چې دی هغه د بونیریانو دی او څنګه چې په سوشل میډیا باندې چې دی دغه خبرې روانې دي چې بونیر صرف د خنداګانو او د لطیفو دپاره مشهور دی نن دې ماشومانو دا واضحه کړه چې په بونیر کې چې دی داسې ټیلنټډ ماشومان هم شته چې هغې پوزیشن اخیستی شي او دوی مختلفو شعبو کې تلل غواړي او د پاکستان نوم چې دی روښانه کول غواړي دا وخت را سره یو سینیر ټیچر هم موجود دی دې سره خبرې کوو چې دوی دلته په سوات بورډ کې څو پوزیشن دي او تاسو په دغه حواله څه ویل غواړئ जी زما تعلق تو گورنمنٹ گرلز بونیر بګړه بونیر سکول سے او زمونږ دا درې ماشومان دي فرست سیکنډ تھرډ پوزیشنز چې دي په هیمیونټي ګروپ کې هغه زمونږ د سکول دي او الحمدلله په وروس کال هم زمونږ تیر کال دا درې واړه پوزیشنز تیر کال هم زمونږ وو هر کال زمونږ الحمدلله په بورډ کې پوزیشن یې هو دوه کاله پرله پسې زمونږ درې پوزیشنز رالل نو زمونږ خپل
روایت برقرار وساتلی شو. دا وخت را سره د شانګلي د پورن سوندي سره تعلق لرونکي یو ماشوم دلته موجود دی چې هغې په میټرک کې سیکنډ پوزیشن اخیستی دی. د ده سره به خبرې کوو. دا راته ووایه ستا نوم څه دی او تا چې پوزیشن اخیستی دی په دغه حواله ته ستا فیلینګ څه دي، څه ویل غواړې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم اویس احمد دی او سیکنډ پوزیشن مې اخیستی دی. اکسفورډ پبلک سکول اینډ کالج سندوی پورنج کې سبق وایم او ډېر زیات خوشحاله یم. ټولو نه اول الله تعالی ډېر زیات شکرګزار یم. بیا چې د خپل پیرنټس ډېر زیات شکرګزار یم چې هغو ما سره ډېر زیات محنت کړلی. بیا د هغې نه وروستو ټیچر چې دي زما ډېر محترم ټیچران چې دي هغو ډېر زیات شکرګزار یم. تیره ډاکټر فضل خالق صاحب چې زموږ د سکول ایم ډي هم دی هغو ما سره ډېر زیات محنت کړلی. هغې په وجه باندې چې ما فسټ پوزیشن. دا راته ووایه چې شانګله کې خو دومره سهولیات نشته هلته، مطلب د ټیوشن سنټر هېڅ خاص نشته. د شانګلې ډېر خلک دلته سوات ته راځي یا بیټ آباد ته ځي هلته چې تعلیم حاصلوي. په دومره سختو کې تا پوزیشن هم اخیستی دی. نو ستا د دغه نورو زده کوونکو لپاره څه پیغام دی چې هغوی کم محنت کولی شي چې هغې هم پوزیشن حاصل؟ نو هغو چې کله ډېر زیات محنت وکړي دا کمبینیشن باندې کېږي چې د ټیچر سره خپل ریلیشن ساتي. صحیح ټیچران هر ځای کې شته، شانګله کې هم شته، په هر ځای کې صحیح ټیچران شته. کلیګس چې لکه زموږ د کلاس چې کوم موږ سره ملګري وو نو هغه ډېر زیات قابلان وو چې هغه قابلان نور موږ کلاس کې 10 کسان چې دي هغه 1000 پلس نمبر یې اخیستی دي آوټ اف 43. او ستا څه اراده ده؟ پوزیشن خو دې اخیستی خوشحاله به ډېر زیات یو ځکه چې اوس خو د شانګلي پورن فخر هم وي. مخکې دې څه اراده ده؟ څه به جوړېدل غواړې؟ انشاءالله په فیوچر کې به زه یو ښه ډاکټر جوړېدل غواړم او د خلکو مدد به ډېر زیات کوم انشاءالله. اوکې، تاسو راته ووایه ستاسو د ماشوم ستاسو څه دی او پوزیشن دې اخیستی په دغه حواله څه ویل؟ ډېره مننه. زه ستاسو ډېر د میډیا والا ډېر زیات شکرګزار یم چې تاسو موږ مقرره کړه. زه ایم ډي اکسفورډ پبلک سکول فضل خالق خبرې کوم. زه نن ډېر زیات خوشحاله یم ځکه چې پورن تاسو ته معلوم دی چې کې پي کې ډېر زیات بیک وارډ ډسټرکټ دی او پورن بیا په شانګله کې ډېر سب ډیویژن چې ډېر بیک وارډ دی او بیا موږ خو ډېر زیات غربت دی. او اکسفورډ پبلک سکول داسې فاینانشلی سټرانګ هم نه دی چې هغه خو د الله پاک کرم دی او زموږ د ټیچرز د محنت سله ده او د سټوډنټس چې کوم محنت کړی دی زموږ چې کوم هغه خبره چې کوم ټیچرز کړې ده ما کړې ده نو هغه په هغې باندې دی ګامزنو نو انشاءالله ماشاءالله دې سټیج ته رسېدل دی. یوازې دی نه زموږ د چې څنګه وي چې زموږ د 44 سټوډنټس په دې کې اپیر شوي وو. په 44 کې 38 غالبا A1 ګریډ اخیستی دی او دا 6 چې دی A ګریډ دی. بی سی به کې نشته. په دې کې 10 چې دی اباو 1000 نه اباو دي. نو زه ډېر زیات شکرګزار یم او د ټیچرز تاسو ډېره مننه، مهرباني. ډېره مننه. کتونکو څنګه چې تاسو د دې زده کوونکي اویس خبرې واورېدې چې یاره کمبینیشن پکار دی د یو بل سره چې دی د استاد او د خپل د کلاس فیلو سره چې دی رابطه پکار ده او په یو ځای کار پکار دی. داسې هر ځای کې ممکنه ده چې سړی پوزیشن واخلي او تاسو وکتل د سوات بورډ کې دغه چې کم پوزیشن هولډرز وو هغې ډېر خوشحاله او چې هغه سټوډنټس چې هغې دا ګیله کوي چې موږ ته موقع نه میلاو. دلته ایم پی اے فضل حکیم او ایم پی اے عزالله ګران هم راغلي او هغې دا اعلان کړی چې ډېر زر به حکومت دغه فیصله هم کوي. دلته به یو سپیشل ایگزام چې دی هغه به ارینج کوي او چې کم سټوډنټس هغې دغه ګیلهمن دي یا هغې دا لري چې موږ دوباره ایگزام ورکړو هغې لپاره دغه یو بل ایگزام چې دی هغه به د هغې نه اخیسته کېږي. نو دا نننۍ د سوات بورډ نتیجه هغه موږ تاسو ته وړاندې کړه. تر دې دمه خپل قربان مراد علي خان له اجازت ورکړئ. د لوی الله په امان.